د الله سره مینه کوئ ای نبي ستا تابعداري به کوي هله به د دې خلکو د الله سره د مینې او د قرآن سره د مینې دعوه سي رښتیا او چې ستا تابعداري ونکړي زما خوږه نبي نه د قرآن سره مینه شته او نه د الله سره مینه شته ډرامه باز دی ډرامې کوي ډرامو والا دی ځکه الله فرمایي شرط یې لګولی دی که د الله سره محبت کوئ ای نبي ورته وایي زما تابعداري به کوئ چې ستاسو تابعداري ونه کړي نبي او ستا په شان عمل ونه کړي نو د الله سره مینه نشته او د الله د کتاب سره قرآن سره تعلق نشته دروغ وایي نو چې کله دا کار وکړي د نبي علیه السلام تابعداري شروع کړي منه په حدیث عمل شروع کړي نو الله تعالی به څه چلو کړي الله وایي زه به دوه انعامات ورکوم یو یحببکم الله به تاسو سره محبت وکړي او دویم ویغفر لکم ذنوبکم الله به ستاسو ګناهونه معاف کړي دا انعامات په څه میلاویږي د نبي په اتباع باندې اتباع وي د چا په عمل پسې تللو ته او د نبي عمل په قرآن کې نشته په حدیث کې دی چې د نبي په عمل په حدیث پسې لاړې نو الله وایي زه به سره محبت هم کوم ګناهونه به دې معاف کړم او بیا به ستا دا دعوه رښتیا وي چې ستا د الله سره او د قرآن سره مینه شته که نه دروغجنې کذاب ډرامې مه کوه ډرامې مه کوه خلکو له دوکې مه ورکوه ساده مسلمانان په دوکه کې مه اچوه په فتنه کې مه اچوه او بیا الله رب العالمین فرمای والله غفور رحیم او الله بخنه کوونکی رحم والا دی اوس ورپسې آیت ته ګوره قل اطیعوا الله والرسول مخکې آیت کې د نبی علیه السلام د اتباع خبره وه دې آیت کې د نبی علیه السلام د څه خبره ده اطاعت اطیعوا الله والرسول د الله خبره ومنئ او د چا خبره ومنئ نو د الله خبره خو دا ده قرآن د رسول خبرې چېرته لاړې نه مړه خو نشته دی وایي که نه یار تاسو نه اورئ دا لوبه نه ده ګرمه نشته دی وایي حدیث کوم ځای کې دي الله هسې مونږ ته وایي مړه د رسول خبرې ومنئ د رسول خبرې نعوذ بالله من ذلک بیا ورپسې الله رب العالمین فتوه لګوي زما نه ده فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرین الله ورته کافر وایي چې چا د الله او د رسول د اطاعت نه د الله د خبرو نه چې قرآن دی او د نبي د خبرو نه چې حدیث دی چا چې ته مخ واړو نو الله د داسې کافرو سره مینه نه کوي دا ورته الله وایي زه ورته نه وایم الله وایي فإن الله لا يحب الكافرین نو دلته الله رب العالمین هغه چاته کافر ویلی دی چې هغه د رسول اتباع نه کوي منه په حدیث عمل نه کوي یا ته انکار کوي مکمل یو خو بدای چې ته عمل نه کوې خو منې نو بیا خو کافر نه خو بس عمل کې کمزور مسلمان ورته وایي او یو دا ده چې ته نعوذ بالله بالکل منې نه چې کوم ځای کې راغلی د نبي عمل کوم ځای کې راغلی د نبي عمل او نعوذ بالله شته نه او د نبي اقوال قال رسول الله نشه داسې رستو خلکو جوړ کړي دي څوک وایي 200 کاله بعد او څوک وایي 250 کاله بعد الله د ابو هريره رضی الله عنه چې وایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو هريره رضی الله عنه 250 کاله بعد راغلی 200 کاله بعد راغلی د ابو هريره شاګرد چې حمام ابن منبه دی ما سره بره مکتبه کې کتاب پروت دی دا چې د ابو هريره رضی الله عنه حدیث اوري او لیکي لګیا دی دا حمام ابن منبه 200 کاله بعد راغلی دا صحابي شاګرد دی د ابو سعید خدری رضی الله عنه چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو سعید خدری عجمی دی ایرانی دی که دغه دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم عربي صحابي دی دا وجي عجمی سازشونه دي دا رستو عجمو کې جوړ شوي دا حدیث څوک دا ایران کې جوړ شوي دي الله رب العالمین د دې خپل دین حفاظت په ډېر عجیبه انداز باندې کړی دی دیو جن تاسو ته ما بار ویلې په مختلفو خطبو مختلفو دغه کې خاص کر دی قرآن درس کې ما بار دغه به کوله اشاره به کوله هغه ځایونو ته چې دا ځای ته څنګه بغیر د حدیث نه حل کې قرآن باندې عمل بغیر حدیث نه نشي کېدی په دې بنا باندې د انکار حدیث اخیری نتیجه انکار قرآن دی اخر به بیرته دې ته راځي د الله د کتاب نه به انکار کوي او بیا به د الله د کتاب سره لوبې شروع کړي نعوذ بالله بیا به پکې تحریف ته مجبوره کېږي بیا به ته کله چې کوم دی وی چې هدهد چې کوم دی دا خو مارغه نه و دا خو مړه ډېر هوښیار سړی و یو ډېر عقلمند واه واه افرین بر علم غلام جان ناشنا علم دی ځکه چې دا د انګریزانو یو کلکټر پاتې شوی هغه دا ترجمه کړې ده په دې بري صغیر کې تېر شوی انګریزانو سره نوکر هغه دا ترجمه وکړله او په اردو کې یو صاحب وکتل هغه هم کوي بیا به ته د میږی د سلیمان علیه السلام د معجزې نه انکار کوې چې نه مړه دا خو میږی نه و دا خو د قوم یو هوښیار مشرانو دا خو یو قوم و چې کوم دی قوم یې نملې ورته ویله واه واه
دلته یو نمل یونیورسټي جوړه شوې ده په دې پاکستان کې. ګوره چېرته دا یونیورسټي نه یاده کړي. ګوره یو سړی به درته وایي چې نه مړه دغه یې نه دی یاده کړي یار، دا قرآن خو دا قیامته پورې دی که نه، مړه دا نمل یونیورسټي یاده کړی وه. څنګه چلې دا خو قرآن سره به لوبې شروع کړو. زه به خپله تشریح کوم، ته خپله تشریح کوه. مه د صحابي منه، مه د پیغمبر منه، مه د تابعي منه. او هغه مجاهد بن جبر رحمت الله علیه چې 10 ځلې د عبدالله ابن عباس صحابي نه د نبي علیه السلام د تره زوی نه قرآن ویلی و، هغه چې کوم تفسیر کړی هغه مه منه چې هغوی دا د سلیمان علیه السلام معجزات دي. الله صفا وي دا معجزه ده. مارغان مې وله تابع کړي، جنات مې وله تابع کړي، او دغه رنګه د میږیانو په خبرو باندې پوهېده. او بیا خلکو له دا دوکې د عوام هم سادهګان دي، غریبانه نه پوهېږي. که نه چې په دې عوامو کې هوښیار سړی په دې خبر نه دوکه کېږي، خاندي ورپورې. وایي دا چې دا میږي خبرې وکړه سلیمان علیه السلام واورې، دا سلیمان علیه السلام معجزه شوه که د میږي معجزه شوه؟ واه واه. ورته دا موسی علیه السلام چې امسا وغورځولو هغه ټول ماران یې هړپ کړه، دا د موسی علیه السلام معجزه شوه که د امسا شوه؟ څنګه چلو؟ دا د چا معجزه وه؟ عجیبه خبرې کې هغه خبرې چې د سره په امت کې چا کړي نه دي، هغه خبرې چې مثال سابق یې نشته دی. نو دا خلک بیا اخر دې ته مجبوره کېږي چې قرآن کریم نه انکار شروع شي، د انبیاو د معجزاتو نه. ځکه د دې مشران تیر شوي دي، سر سید احمد خان تیر شوی دی، دا ټول د انګریز په دور کې تیر شوي دي. ځکه دا فتنه د انکار حدیث د مستشرقینو نه راوتې، د یورپ نه. هغه خلک چې د یورپ په یونیورسټو کې انګریزانو اسلامي تعلیم حاصل کړ په دې غرض چې ایمان یې نه راوړلو، چې په اسلام اعتراضات وکړو، د اسلام په باره کې خلک په شک کې واچو. دا د هغوی د شاګردانو کتابونه لیکلی شوي او هغې نه لګیا دي. نوی څه خپل علم او تحقیق چا سره نشته دی. ګوره چې یو سړی څه خپل تحقیق وکړو اوس ګینې علامه او فهامه صاحب دی، نه نه نه. هماغه خرافات چې کوم د انګریزانو شاګردانو لیکلي دي هغه ته نن خلک راخلي او هغه بیانوي خلکو ته، او خلک په هغې ګمراه کوي لګیا دي.